سلامونه ملګرو، تاسو لاندې دا تصویر کتلی شئ چې دا د پرایم منسټر عمران خان خور ده علیمه بیبي. ملګرو تاسو ته پته پرون د عمران خان پیشي وه او دا د پرونو په دې روډونو باندې ګرځېدله که نه ثابته ورځ. خبره یې دا کوله چې یوه میاشت وشوه چې ما د عمران خان سره ملاقات نه دی کتلی. تاسو دا لاندې دا ویډیو کتلی شئ. دا وایي چې بایي یوه میاشت وشوه چې زما د عمران خان سره ملاقات نه دی شوی او دوما ته کله وایي چې ګرفتارو مې د نوم وته چې ټول خوریانې ګرفتاري کا. یوازې زموږ د ګرفتارۍ څه مطلب نشته دی. دا نور تالی سټي چې دی زموږ وزیر اعلی چې دی دا کم چې دا نور دا غول او دا منډو چې جارو کړي دا چې دی دا ټول چپړاسیان چې دي که نه دا صرف او صرف د کرسۍ د دې خپل جب غله دي. نور دو چرته د عمران خان سوچ ونه کو، چرته د قوم سوچ ونه کو. څه شو هغه کارکنان، څه شو دغه اسد قیصر چې په سپیکر اسمبلی کې ناست و ځان به یې داسې شاقوړی کولو، څه شو زه یو سړی هم نشته هلته میر مقام سره خپه او قومي اسمبلی کې غاړه په غاړه یې ګرځي ښه ګپې شپې او چیونه او شرابونه او نشې تماشې او توبه خدای پاکه مړه عمران خان چې دی که نه د داسې بزدل قوم مشر دی که نه په دنیا کې یو شټار دی. ملګرو ډېره د افسوس خبره د پاکستان تېره منځ ده وباسه، خو په ثابته دنیا کې یو شټار دی او د هغه سره نن داسې چل کېږي د چا د لاسه، د خپلو بېغیرته MNA MP د لاسه، د خپلو بېغیرته وزیرانو د لاسه. که خیال وکړئ د سوات چې دا سپین چرګ کم و که نه د محمود خان دی په سخته کې د عمران خان سره کم طرف ته لاړ او په راحته کې به ورسره ناست و او د هلیکاپټر وي او خپل کور چې دی نو لاولې وړوکی کور او د اوس د خپل کور نه بیا اسلام آباد جوړ کړه. دونه غټې غټې بنګلې پکې جوړې کړې او روډونه پکې دغه کړه چې توبې وباسه. د سوات د خلکو پیسه وواله د عمران خان په حکومت کې وروره سړی لاړو مخکې شو داسې پر خټک چې شو که نه په میټرو کې دنیا 12 ارب روپۍ صرف په میټرو کې ووالې او هغه هم ځان سیټ ته کړو. اوس خو خدای په مرض لګولی دی که چېرته خدای عمر بر لا جوړه کړي او مړکی یې نه و چې صرف ناجوړی په کټ باندې پروت وي. نو دا ټول چې دي که نه دا ټول غداران دي ملګرو. نن د عمران خان د خور دا حل دی د هغو ګرځي در په در خاورې په سر خپیال په خپې په دې فوټپاتونو په روډونو باندې ګرځي چې یو شټار ته ګوره ثابت دنیا منلی وزیر اعظم مسلمه لیډر او د دو دا حل دی ملګرو. ډېره د افسوس خبره ده یار. الله پاک دې زمونږ په ملک باندې رحم وکړي. څنګه عمران خان دی که نه او دغسې دا وزیران وي که نه انشاءالله زموږ ملک په بیا مخې ته لږه ډېره ترقي کړې وه. عمران خان کې به خپله ډېر ښه شي ملګرو، خو چې دا لاندې څومره هم طبقه ده که نه نو ټول د غلو هغه غله دي یار. ملګرو د عمران خان نه ټول غداران وتښتېده او دا چې ده که نه نو دا یې د وینې رشته د خپله اوریجنل وفا چې ورته وایي د خور او د رور په منځ کې چې کومه د مور د مینې محبت د وینې رشته کې نو دا حق ورسره پاتې دا نور چې څومره هم غداران دي که نه ټول ترې وتښتېده او چې کم سړي د عمران خان سره غداري کړي که نه الله پاک دې په تباهونو باندې تباه کړي او ورځ را روانه ده. ځکه چې عمران خان یو سیده انسان دی، یو سیده مسلمان دی او هغه همیشه دپاره سیده لینډ چلولی دی، خو چې څومره هم لاندې طبقه ده که نه او دوکې ورسره کړي الله پاک دې په تباهونو باندې تباه کړي. چې خپل بچي په امریکا په اسټرالیا کې سټوډنټان یې کړه ولېږل لاولې د رزق درک نه لګېدو او اوس چې دی نو اوس خپل بچي کامړه کړه ځان یې پې کامیاب کړو چې عمران خان په سخته کې دی نو ټول ته لاړه. بس الله پاک دې ملګرو هغه خلک په تباهونو تباه کړي چې د عمران خان سره یې دوکه وکړه او چې څوک په عمران خان خفه کېږي نو ټول پې امین ووایي. والسلام.